که زړه مې پردی نه شو نو دا نوم راله بدل کا که زړه مې پردی نه شو نو دا نوم راله بدل کا او که ستا لیونی نه شو نو دا نوم راله بدل کا بینا په مې راوړي خو تلاس که ستا په لاس او که ساز یو بنګړی نه شو نو دا نوم راله بدل بینا په مې راوړي خو تلاس که ستا په لاس او که ساز یو بنګړی نه شو نو دا نوم راله بدل کا او دا زوی د سکول ته بوز او په سکول کې داخل کا شاید صاحب دا زوی د سکول ته بوز او په سکول کې داخل کا او بیا که سړی نه شو نو دا نوم راله بدل کا او دغه یو څه شعرونه چې د لیونۍ په لاس بنګړي خوځي شړنګارې خیجي د لیونۍ په لاس بنګړي خوځي شړنګارې خیجي او د چترالي ستار تارونه دي ټنګارې خیجي او د انتظار منتظار نه ده د خوبڼې لور ده چې لږ ناوخته که موده وي بیا خڼارې خیږي مننه نه ځکه دغه یو څه شعرونه نور هم چې جنګ کړي نثار مومن صاحب جنګ کړي که تاواني شو نو زما په تاوان نه جنګ کړي که تاواني شو نو زما په تاوان نه او که مړه دغه سړي شو نو زما په تاوان نه او ما ښکلي ورته ووې خو ما لاړې ورته تو کړې او که وچ د کشمالي شو نو زما په تاوان نه او دغه یو څه شعرونه چې چرته یو د سم له جنګه خطره ده چرته یو د سم له جنګه خطره ده یا پښتون وطن ړنګه خطره ده ستا خمار یې را پیرزو را باندې نه دی ستا خمار یې را پیرزو را باندې نه دی د تیرا د غرونو بنګه خطره ده او خطرناک شي خطرناک در نه گذار شه خطرناک شي خطرناک در نه گذار شه د علم د سر ګړنګه خطره ده او شعر پکې و چې شملورو که رښتیا را باندې وایي جلول صاحب شملورو که رښتیا را باندې وایي نو د شملې ته مو له لنګه خطره ده شملورو که رښتیا را باندې وایي د شملې ته مو له لنګه خطره ده او بیا به ښکلي چینارونه را ماتېږي نیازبینه بیا به ښکلي چینارونه را ماتېږي بیا سیلی ده بیا بدرنګه خطره ده او خوشحال خانه را ژوندی شه را ژوندی شه خوشحال خانه را ژوندی شه را ژوندی شه لا اورنګه له فیرنګه خطره ده او باچا خانه د ودان دا چغې اوري باچا خانه د ودان دا چغې نو اوري نو بس راځه که نه ملنګه خطره ده زما په خیال دومره به ډېري شاید صاحب به اورو خان دغه ملګری غوښتنه کوي چې د ځمکې غم دی مونږ تر فلک راوړی دی زاړه شعرونه دي د ځمکې غم دی مونږ تر فلک راوړی دی او غوږ اونیسه جانانه زړه مې ډک راوړی دی او ملا که ما رباب جومات ته را نه وړو نو دا دی ملا که ما رباب جومات ته را نه وړو نو دا دی او جومات ته دې سړي ولې ټوپک راوړی دی او دا ویني دا سړي چې پرې ولاړ دي تالاشي کړي دا ویني دا سړي چې پرې ولاړ دي تالاشي کړي دا بم هغه سړي په دې سړک راوړی دی او دا وس مې و او دا مې له کاروان سره وکړو دا وس مې و او دا مې له کاروان سره وکړو د خپل سالار نیلي له مې چابک راوړی دی او تا وی زمینه نه کوم تصویر دی واپس واخله ما نه راوړو خو ما په دغه ټک راوړی دی او دا سیمه به څوک نه پیژني دا څنګه کیدی شي دا سیمه به څوک نه پیژني دا څنګه کیدی شي دې سیمې د ودان په شان هلک راوړی دی